په 1945 کال کې جمهور رئیس لیدن جانسن په دې پوهېده چې د هرو 15 امریکایانو څخه یوې په بېوزلۍ کې ژوند کوي. د جمهور رئیس په توګه له ټاکل کېدو څخه څو اونۍ وروسته نوموړې د امریکا ولس ته په خطاب کې د یوې حل لارې وړاندیز وکړ. دا اداره نن په همدې ځای کې په امریکا کې د بې وزلۍ په وړاندې د پرته له قید مبارزې اعلان کوي. د هغه دې مبارزې د نویو پروګرامونو بڼه ونیوله چې غذایي او روغتیایي حالات، ښوونه او روزنه او د کارموندنې چارې غښتلي شي. د یو دقیق برید لپاره به زموږ مهمې وسلې ښه ښوونځي او ښه صحي چارې، ښه کورونه او ښې زده کړې او د ښه کارموندنې لپاره د فرصتونو برابرول وي. د جانسن د دفتر رئیس جیمز جانسن وایي جمهور رئیس غوښتل چې د مخکنیو دموکراتو جمهور رئیسانو ناتکمیلي داخلي اجنډاوې پای ته ورسوي. لکه د صحي بیمې کار چې په 1946 کال کې د لومړي ځل لپاره د جمهور رئیس هیری ترومن یو وړاندیز کړی و او په اړه یې هیڅ ونه شو کړی. همداشان د مناسبو کورونو موضوع چې هغه هم د ترومن د حکومت په وخت کې پرې خبرې شوې وي، خو په 20 کالو کې یې په هکله هیڅ ډول اقدام نه و شوی. کله چې د جمهور رئیس جانسن او د هغه میرمنې په 1946 کال کې د بېوزلو له سیمو څخه لیدنه وکړه، نو 19% امریکایانو په بېوزلۍ کې ژوند کاوه. د واشنگتن د ګوتا د انستیتیوت څخه میشل تینز وایي دا رقم اوس 15% ته رسیدلی دی. پر بېوزلۍ او ځینو ځانګړو پروګرامونو باندې زور اچول تر ډېره حده پورې بریالي ثابت شوي دي. نو د جانسن د دې کار په خاطر اوس هیواد د ډېرې ښې وضعې سره مخامخ دی. په کانګرس کې منتقدین وایي د بېوزلۍ د کمښت پروګرام له کنټرول نه وتلی دی. د استازو په مجلس کې جمهوري غوښتونکي د خوراکي توکو د کوپون په بودیجه کې د 4 میلیارد ډالرو د کموالي لپاره رای ورکړې ده. ران هانکنز د بروکنز انستیتیوت څخه وایي سره د دې ټولو خبرو بیا هم د جانسن د ابتکار میلیونونه خلک له بېوزلۍ څخه ژغورلي دي. زما په نظر د دې تاریخي وخت څخه اوس 50 کاله تیر شوي دي. اوس د دې وخت رارسېدلی چې ترې قدردانی وکړو او دا ووایو چې هغه یو ډېر عالي جمهور رئیس و. پخوانی مرستیال جیمز جانسن وایي د بېوزلۍ سره مبارزه د جانسن د لویو لاسته راوړنو څخه شمیرل کیږي. رڼا درانی غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.